هندستان تر ټولو غوره لوبډل مشر سلام راوني کیلي زفرید نمری او د انفو باکس ټول ټیم بیا هم د کرکټ اړوند له یوې ډېرې په زړه پورې او معلوماتي ویډیو سره د تاسو درنو مینهوالو په چوپړ کې یو. هیله ده چې ویډیو تر پایه وګورئ. لکه څنګه چې پوهیږئ چې هندوستان هم وروسته له انګلستان څخه یا وروسته له برېټانیا څخه یو لو هیوادونو څخه دی چې د کرکټ ډېر ستره اوږد تاریخ لري. نو د همدغه اوږد تاریخ له امله د کرکټ په هره برخه کې ډېر جالب او ستر ریکارډونه هم ټینګ کړي دي چې ځینې ریکارډونه خو یې لا داسې برېښي چې هېڅکله به مات نه شي. د دې ډلې دوی د تاریخ په اوږدو کې ګڼ شمېر لوبډل مشران هم تجربه کړي دي. موږ به تاسو ته د درېو هغو لوبډل مشرانو په هکله معلومات درکړو چې تر ډېره د هندوستان او د نړۍ یې په کچه نامتو دي، چې هغوی دي ایم ایس ډونی، گنگولی او اوسنی لوبډل مشر ویراټ کوهلی. نو د دغه جالب ویډیو تر پایه کتلې مه هېروئ. پایل به یې له گنگولی څخه وکړو. گنگولی د هندوستان هغه لوبډل مشر ده چې د ده د لوبډل مشرۍ پر مهال هندوستان ټول 12 ورځنیو لوبو سیریزونه ترسره کړي دي چې د ډېر ډلې 9 سیریزونه ګټلي دي او 15 یې بایللي دي. نو په دې اساس یې د بریاو فیصدي 85.3 ده، چې له همدې امله د لوبډل مشرانو په دغې درې کسیزې درجه بندۍ کې گنگولی دریم ځای خپل کړی ده. د اخلاقو نمونه ایم ایس ډونی. ایم ایس ډونی غالبا په 2006 کال کې د هندوستان ټیم کې لوبې پیل کړي دي چې لومړیو کې یوازې د وکټ ساتونکي او بیټسمن په توګه راغلی و، چې وروسته د نوموړي وړتیا، تجربې او غوره اخلاقو ته په کتو لوبډل مشر شو چې په خپلې لوبډل مشرۍ کې 28 سیریزونه ترسره کړي دي چې له دغه ډلې 13 ګټلي او 10 یې بایللي دي، چې په دې اساس یې د بریاوو فیصدي 88.2 راځي چې د همدغو فیصدۍ له مخې په دغې درې کسیزه درجه بندۍ کې ایم ایس ډونی دوهم غوره لوبډل مشر بلل کیږي. د منډو ماشین ویراټ کوهلی. د کرکټ مبصرین په دې آن دي چې د تندولکر لخوا جوړ شوي د غره په شان ستر ریکارډونه ماتول یوازې د ویراټ کوهلی لخوا به ممکن وي چې مات شي، ځکه ویراټ کوهلی ته که د منډو نیمه سلیزو او سلیزو ماشین هم ووایو نو غلط به نه یو. د ویراټ کوهلی د همدغو بیټنګ وړتیاو له امله یې نوموړی د لوبډل مشر په توګه وټاکل شو چې تر دې دمه یې ټول 9 سیریزونه لوبولي دي چې د دې ډلې 15 یې ګټلي دي او 4 یې بایللي دي. نو په دې اساس یې د بریا فیصدي 88.95 ده، چې د دغې فیصدۍ له مخې ویراټ کوهلی د هندوستان تر ټولو غوره لوبډل مشر بلل کیږي. هیله ده چې ویډیو به مو د پام وړ ګرځېدلې وي. زموږ ویډیو لایک، خپلې نیوکې او وړاندیزونه د کامنټ په برخه کې راسره شریک کړئ، او همداراز موږ د لا زیاتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او د بیل آیکن کې کاږئ.